د کابل خور ولای د زرغونتیا ریاست لوري د قرغې بند په لوړ غونډیو چې څمو دوړاندې د اوبو د وزیر می او دونو د خړو په سیستم کار پیل شوی وو لا هم روان دی. د کابل خور ولای د زرغونتیا رئیس وای چې د یادې سیمې د پراختیا لپاره په وروستیو کې دا 2.5 میلیون لیټر اوبه ځایونکې زیرمه جوړه شوې ده. اوس مهال دا 3500 متره په اوږدوالي دا خړوب سیستم د پایپ تیرولو کار روان دی چې د اوبو له دې زیرمې به دا 40 شیردانونو له لارې 4500 متره مربع ځمکه او 5500 ونې خړوب کیږي. د اوبو دا زیرمه د قرغې بند په یوه لوړه غونډۍ جوړه شوې ده چې د واټر پمپ په وسیله اوبه پورته کوي او وروسته به په معیاري توګه ورڅیرمه سیمې خړوب کوي. د زرغونتیا ریاست د رئیس په وینا دوی پلان لري چې د نیالګي کنولو په موسم کې لسګونه زره میوه لرونکي او غیر میوه لرونکي ونې کینوي او د دې زیرمې له لارې یې خړوب کړي. کابل خرولي پلان لري څو د قرغې بند سیمه په یوه لویه تفریحي او زرغونه سیمه بدله کړي. په همدې موخه به په راتلونکي کې څو څاګانې نورې هم وکیندل شي. اوس منګه لله الحمد د کرغې د تفریح لپاسه ولاړ یو. دلته منګه تقریبا درې میاشتې مخکې کار شروع کړ. جناب شاروال صاحب راغلی او دلته د کار فرموده وکړه چې دلته کار شروع کړي. دلته ډېرې زیاتې ونې دي، بوټي دي او د دې علاقې ښکلا جوړه کړې. د هغې لپاره د اوبو څه ترتیب نه و. دلته یوه ذخیره منګه جوړه کړه، درې میاشتې کېږي چې شروع هم کړې یوه ذخیره جوړه کړه. د دې ذخیرې لاندې په ګیر چاپیر د کرغې چې کومې تپې دي دغه ټولې د دې ذخیرې نه لاندې دي. دا ټول مساحت چې دلته د دې ذخیرې لاندې ده ابیاري کېږي، دا تقریبا 4.5 لکه متره مربع ځمکه خړوبېږي دلته د دې نه. همدغه رنګې مجموعي ونې دلته تقریبا 50000 او 1500 ونې دلته خړوبېږي. حجم د ذخیرې چې دا موږ جوړه کړه تقریبا 2.5 میلیونه لیټر اوبه دا جایي او منبع د اوبو هغه کرغه او یا بدیل کې دي ته موږ خپلې څاګانې په پلان کې نیولې دي. ټول د پایپ دلته چې کومه نلدواني موږ وکړه او فل حال نلدواني روانه ده، یو څم کړې سره روانه ده، نو دا تقریبا 3500 ټول د نلدواني دلته پایپ په غځېږي. د دې پایپ په وجه باندې به ان شاء الله دا ټولې تپې خړوبېږي او په ښه شکل باندې به دلته بیاري کېږي. څلوېښت منهولونه یا شیردانونه، څلوېښت دانې په پام کې نیول سوي دي چې د هر شیردان او د هر منهول په مابین کې 80 متره فاصله لري. د انجینرانو ډیزاین کړی ده او برابر د مرته کړی یو ډیر په یو ښه سیستم باندې به انشاءالله دلته په راروان پسرلي کې دلته بیاري کېږي. انشاءالله دا د زایرینو لپاره او د چکر لپاره یو ښه منبع جوړو. شوخ هست و نیر نوانده کنم. بین ازی 80 متر یک 100 متر